د الهجر مبارکه سوره چې د قران عظیم شان 15مه سوره ده په مکی معظمی کې را نازله شوې ده. نه نوی آیاتونه لري. تلاوت او پښتو ترجمه یې له لومړي آیت څخه اوري. بسم الله الرحمن الرحیم. د الله په نوم چې ډیر زیات مهربان پورا رحم لرونکی دی. الف لام را تلك آیات الكتاب وقرآن مبین. الف لام را داد الهی کتاب او څرګندون کی قرآن آیاتونه دی. ربما یود الذین کفروا لو کانوا مسلمین. لری ندا چه هغه وخت راشی چه همغه خلق چه ننی د اسلام د دعوت له منلو نه انکار کړای دی په پکیمانتیا سره ووایي چې کاشکې موږ د تسلیم سر ښکته کړی وای. ذرهم یأکلوا ویتمتعوا ویلههم الامل فسوف یعلمون. پرېږده دوی چې وخوري وڅښي او خوندونه واخلي او دروغجنې هیلې په هیره کې واچي. ډیر ژر به دوی ته معلومه شي. وما اهلكنا من قرية الا ولها كتاب معلوم. مونږ چې له دې نه مخکې هره سیمه هلاکه کړې ده د هغې لپاره مو د عمل یو ټاکلی مهلت لیکلی و. ما تسبق من امة اجلها وما يستأخرون. هیڅ قوم نه له خپل ټاکلي وخت نه مخکې هلاکېدی شي نه له هغه نه وروسته پرېښودل کېدی شي. وقالوا يا أيها الذي نزل عليه الذكر إنك لمجنون. دوی وای ای هغه سړی چې ذکر یعنی قرآن در باندې نازل شوی دی ته په رښتیا سره لیونی. لو ما تأتینا بالملائکة إن كنت من الصادقین. که ته ریښتونه یې نو زموږ په وړاندې دې په رښتیا ولې رانه وستلی. ما ننزل الملائکة إلا بالحق وما كانوا إذا منظرين. مونږ په رښتیا هسې نه نازلوو هغوی چې کله کوزیږي نو له حق سره کوزیږي او بیا خلکو ته مهلت نه ورکول کیږي. إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون. پاتیشو دا ذکر یعنی قرآن دا مونږ نازل کړی دی او مونږ په خپله د دې ساتندویان یو. ولقد ارسلنا من قبلك في شيع الاولين وما ياتيهم من رسول الا كانوا به يستهزئون. اي محمد صلى الله عليه وسلم مونږ له تانه مخکې په ډېرو تیرو شوو قومونو کې پیغمبران لیږلي دي. هیڅ کله داسې نه ده شوي چې هغو ته کوم پیغمبر راغلی وي او هغوی ورپورې مسخرې نه وي کړي. كذلك نسلكه في قلوب المجرمين لا يؤمنون به وقد خلت سنة الأولين. د مجرمانو په زړونو کې خو مونږ دغه ذکر هم دغسې د سیخانو په څیر ټومبو هغوی پرې ایمان نه راوړي. له پخوا نه د دغه ډول خلکو همدا کړنلاره ده. ولو فتحنا عليهم بابا من السماء فظلوا فيه يعرجون لقالوا إنما سكرت أبصارنا بل نحن قوم مسحورون. که مونږ پر هغو باندې د آسمان کومه دروازه پرانیستې وای او هغوی په رڼا ورځ پکې ختلی هم وای بیا به هم همدا ویل چې زموږ سترګې غولول کیږي بلکې پر مونږ کوډې شوي دي. ولقد جعلنا في السماء بروجا وزيناها للناظرين وحفظناها من كل شيطان رجيم إلا من استرق السمع فأتبعه شهاب مبين.
دا زمون چار جوړونه ده چې په آسمان کې مونږ ډېرې محکمې کلاګانې جوړې کړې او هغه مو د نندارچیانو لپاره ښایسته کړي دي او له هر رټل شوي شیطان څخه مو هغه خوندي ساتلی دي. هیڅ یو شیطان هغو ته لاره نشي مندلی مګر دا چې څه په پټه چلول غوږ وباسي او کله چې هغوی په پټه چلول د غوږ نیولو هڅه کوي نو یوه روښانه پلوشه یې تعقیبوي. والأرض مددناها وألقينا فيها رواسي وأنبتنا فيها من كل شيء موزون. مونږ ځمکه غوړولې په هغې کې مو غرونه نصب کړي په هغې کې مو هر ډول شنیلي په ټاکلې موزونه اندازه راټوکولي. وجعلنا لكم فيها معايش ومن لستم له برازقين. او په هغې کې مو د ژوند وسایل برابر کړي ستاسې لپاره هم او د هغو زیاتره مخلوقاتو لپاره هم چې تاسې د هغو روزي رسوونکي نه یې. وإن من شيء إلا عندنا خزائنه وما ننزله إلا بقدر معلوم. هیڅ شی داسې نشته چې د هغه خزانې له موږ سره نه وي او موږ چې هر شی نازلوو په یوه ټاکلې اندازه کې یې نازلوو. وأرسلنا الرياح لواقح فأنزلنا من السماء ماء فأسقيناكموه وما أنتم له بخازنين. بردارون کی بادون من لیگو بیال آسمان اوبو ورو او په هغو اوبو سره تاسی خروب کوو د دې زیرمې خزانه داران تاسی نه یاست. وَإِنَّا لَنَحْنُ نُحْيِي وَنُمِيتُ وَنَحْنُ الْوَارِثُونَ. ژوند او مرګ مونږ ورکو او همدا مونږ د ټولو شیانو وارث یو. وَلَقَدْ عَلِمْنَا الْمُسْتَقْدِمِينَ مِنْكُمْ وَلَقَدْ عَلِمْنَا الْمُسْتَأْخِرِينَ. لتاسو نه مخکې چې کوم خلک تیر شوي دي هغوی هم مونږ وینو او وروسته راتلونکي هم زمونږ تر نظر لاندې دي. وَإِنَّ رَبَّكَ هُوَ يَحْشُرُهُمْ إِنَّهُ حَكِيمٌ عَلِيمٌ. په باوري ډول به ستا رب دغه ټول راپاڅوي هغه حکیم هم دی عالم هم. وَلَقَدْ خَلَقْنَا الْإِنسَانَ مِنْ صَلْصَالٍ مِنْ حَمَإٍ مَسْنُونٍ. مونږ انسان د بویناکې خټې له وچ کو دوړې نه پیدا کړ. وَالْجَانَّ خَلَقْنَاهُ مِنْ قَبْلُ مِنْ نَارِ السَّمُومِ. او له هغه نه مخکې مونږ پیریان د اور له شغلې نه پیدا کړي وو. وَإِذْ قَالَ رَبُّكَ لِلْمَلَائِكَةِ إِنِّي خَالِقٌ بَشَرًا مِنْ صَلْصَالٍ مِنْ حَمَإٍ مَسْنُونَ. او هغه وخت یاد کړه چې ستا رب پرښتو ته وویل چې زه د بویناکې خټې له وچ کو دوړې نه یو بشر پیدا کوم. فَإِذَا سَوَّيْتُهُ وَنَفَخْتُ فِيهِ مِنْ رُوحِي فَقَعُوا لَهُ سَاجِدِينَ. کله چې زه هغه بشپړ کړم او له خپلې روح نه یو څه پکې پوه کړم نو تاسو ټول د هغه په وړاندې په سجده پرېوځئ. فَسَجَدَ الْمَلَائِكَةُ كُلُّهُمْ أَجْمَعُونَ إِلَّا إِبْلِيسَ أَبَى نو ټولو پرښتو سجده وکړه بیل ابلیس نه چې هغه د سجده کوونکو له ملګرتیا نه انکار وکړ. قال یا ابلیس ما لك الا تكون مع الساجدين. پروردگار پوښتنه وکړه ای ابلیسا پر تا څه وشول چې تا له سجده کوونکو سره ملګرتیا ونه کړه؟ قال لم اكن لاسجد لبشر خلقته من صلصال من حمإ مسنون. غویل زما دا کار نه دی چې زه دغه بشر ته سجده وکړم چې تا هغه د بویناکې خټې له وچ کو دوړې څخه پیدا کړی دی. قال فاخرج منها فإنك
إنك رجيم وإن عليك اللعنة إلى يوم الدين. پروردگار فرمایل خدا تل دی زای وزا زکه چی تیر تل شوی او اوس د جزا تر ورځې پورې پر تا لعنت ده. قال رب فانظرنی الى یوم یبعثون. هغه عرضو کړ زما پروردگار چې دا خبره ده نو ته ماته تر هغې ورځې پورې مهلت راکړه چې ټول انسانان دوهم ځل راپاڅول شي. قال فانك من المنظرین الى یوم الوقت المعلوم. الله فرمایل خدا تا ته تر هغې ورځې پورې مهلت دی چې د هغې وخت مونږ ته معلوم دی. قال رب بما اغویتنی لأزینن لهم فی الارض ولأغوینهم اجمعین الا عبادك منهم المخلصین. غوویل زما پروردگار څنګه چې تا بې لارې کړم په همغه شان به اوس زه په ځمکه کې د دوی لپاره د غولوونکو وسایلو په وړاندې کولو دوی ټول بې لارې کړم پرته ستا له هغو مخلصو بندګانو څخه چې تا هغوی له دوی نه خالص کړي وي. قال هذا صراط علی مستقیم. الله فرمایل دا هغه لیار ده چې سم مسیحه ما ته رارسېدلې ده. إن عبادي ليس لك عليهم سلطان إلا من اتبعك من الغاوين وإن جهنم لموعدهم أجمعين لها سبعة أبواب لكل باب منهم جزء مقسوم. بیشکه څوک چې زما رښتیاني بندگان دي پر هغو به ستا زور نه رسیږي ستا زور به یوازې پر هغو بېلارې شوو خلکو باندې ورسیږي چې ستا پیروي وکړي او د هغو ټولو لپاره د دوزخ اختار دی دا دوزخ چې د ابلیس پیروانو ته یې اختار ورکړ شوی دی اووه دروازې لري د هرې دروازې لپاره له هغو نه یوه برخه خاص کړای شوې ده. المتقين في جنات وعيون ادخلوها بسلام آمنين. دی پر خلاف پرهیزګاران به په باغونو او چینو کې وي او هغو ته به وویل شي چې دې ته ورننوځئ له سلامتیا سره بې ویرې او بې خطره. ونزعنا ما في صدورهم من غل اخوانا على سرر متقابلين. د هغو په زړونو کې که لږ ډېره کینه وي هغه به مونږ ترېنه وباسو هغوی به په خپلو منځو کې لکه ورونه ورونه یو بل ته مخامخ پر تختونو باندې کینی. لا يمسهم فيها نصب وما هم منها بمخرجين. هغو ته به نه هلته څه کړاو ورسیږي او نه به له هغه ځایه وویستل شي. نبئ عبادي أني أنا الغفور الرحيم وأن عذابي هو العذاب الأليم. اي پیغمبره زما بندگانو ته خبر ورکړه چې زه ډېر ښه بخونکی او مهربان یم خو د دې ترڅنګ زما عذاب هم ډېر دردناک عذاب دی. ونبئهم عن ضيف إبراهيم إذ دخلوا عليه فقالوا سلاما قال إنا منكم وجلون. او دوی ته لږ شان د ابراهیم علیه السلام د میلمنو کیسه واوروه کله چې هغوی هغه ته راغلل او ویې ویل پر تا دې سلام وي نو ابراهیم وویل مونږ له تاسې نه ویریږو. قالوا لا توجل إنا نبشرك بغلام عليم. هغو ځواب ورکړ مه ویریږه مونږ تا ته د یو پوه هلک زیری درکوو. قال ابشرتموني على ان مسني الكبر فبم تبشرون. ابراهیم علیه السلام وویل آیا تاسې په دې زوړوالي کې ما ته د اولاد زیری راکوئ لږ فکر وکړئ دا څنګه زیری ما ته راکوئ. قالوا بشرناك بالحق
فلا تكن من القانطين. هغو ځواب ورکړ، موږ تا ته په حق زیری درکوو، تاسې ناامیده کیږئ مه. قال ومن یقنط من رحمت ربه الا الضالون. ابراهیم علیه السلام وویل د خپل رب له رحمت نه خو ګمراهان ناامیده کیږي. قال فما خطبكم ايها المرسلون. بیا ابراهیم علیه السلام پوښتنه وکړه، ای د خدای استازو، هغه څه خبره ده چې تاسې ورته راغلي یاست؟ قالوا انا ارسلنا الى قوم مجرمين الا آل لوط انا لمنجوهم اجمعين الا امرأته قدرنا انها لمن الغابرين. هغو وویل، موږ د یو مجرم قوم لوري ته لیږل شوي یو، یوازې د لوط علیه السلام کورنۍ مستثنا ده، هغوی ټول به موږ وژغورو پرته د هغه له مېرمنې چې د هغې په باب الله فرمایي چې موږ مقدره کړې ده چې هغه به له بیرته پاتې کیدونکو څخه وي. بیا کله چې دغه استازي لوط ته ورسېدل، نو هغه وویل، تاسې ناشنا ښکارېږئ. قالوا بل جئناك بما كانوا فيه يمترون واتيناك بالحق وانا لصادقون فاسر باهلك بقطع من الليل واتبع ادبارهم ولا يلتفت منكم احد وامضوا حيث تؤمرون. هغو ځواب ورکړ، نه، بلکې موږ له همغه څه سره درته راغلي یو چې د هغه په راتګ کې دغه خلک شکمن. موږ تا ته رښتیا وایو چې موږ له حق سره تا ته راغلي یو، نو اوس چې د شپې یو څه برخه پاتې شي، ته له خپلې کورنۍ سره ووزه او په خپله د هغو شا شاته ځه. له تاسې نه دې هیڅوک شاته نه ګوري، سم سیخه هغې خواته لاړ شي چې تاسې ته حکم کیږي. وقضينا إليه ذلك الأمر أن دابر هؤلاء مقطوع مصبحين. او هغته موږ خپله دغه فیصله ورسوله چې د سهار را ختلو سره به د دغو خلکو بنیاد غوڅ کړی شي. وجاء أهل المدينة يستبشرون. په دې ترڅ کې د ښار خلک د خوښۍ په څپو کې ډوب د لوط علیه السلام په کور وروختل. قال ان هؤلاء ضيفي فلا تفضحون واتقوا الله ولا تخزون. لوط علیه السلام وویل، ورونو، دوی زما مېلمانه دي، ما مشرموي، له الله نه وویریږئ، ما مه رسوا کوئ. قالوا اولم ننهك عن العالمين. هغو وویل، آیا موږ په وار وار ته نه یې منع کړی چې د ټولې نړۍ ټیکهداري مه کوه؟ قال هؤلاء بناتي ان كنتم فاعلين. لوط په بې وسۍ سره وویل، که تاسې څه مشروع کار کول غواړئ، نو دغه زما لوڼې شته. لعمرك انهم لفي سكرتهم يعمهون. ستا په روح قسم، ای پیغمبره، په هغه وخت کې پر هغو یوه نیشه غوندې راغلې وه چې په هغې کې هغوی له صده وتلي وو. فأخذتهم الصيحة مشرقين فجعلنا عاليها سافلها وأمطرنا عليهم حجارة من سجيل. په پای کې د لمر څرک سره سم هغوی یوې قوي چاودنې ونیول او موږ هغه سیمه پر بل مخ نسکوره کړه او پر هغو باندې مو د پخې شوې خټې د تیګو باران وورو. ان فی ذلک لآیات للمتوسمین. په دې پیښه کې د پوه زیرکو خلکو لپاره سترې نښانې دي. وانها لبسبیل مقیم ان فی ذلک لآیات
هغه سیمه چې هلته دا واقع پیښه شوې وه په لویه لاره کې واقع ده. په هغې کې د عبرت درس دی د هغو خلکو لپاره چې د ایمان خاوندان دي. وإن كان أصحاب الأيكة لظالمين فانتقمنا منهم وإنهما لبإمام مبين. أو د أيكة خلق هم ظالمان نقول چې موږ له هغونه غچ واخیست او د دغو دواړو قومونو ورانې شوې سیمې په لویه ښکاره لاره پرتې دي. ولقد كذب أصحاب الحجر المرسلين وآتيناهم آياتنا فكانوا عنها معرضين وكانوا ينحتون من الجبال بيوتا آمنين. ده هجر خلقو هم پیغمبران دروغ جن گرنلیو. من هغو ته خپل آیاتونه ولیږل، خپل نښانې مو هغو ته وښودلی، خو هغو هر څه له نظره وغورځول. هغوی غرونه توګل، کورونه یې جوړول او په خپل ځای بیخي بې تشویشه او ډاډه و. فأخذتهم الصيحة مصبحين فما أغنى عنهم ما كانوا يكسبون. په پای کې یوې قوي چاودنې هغوی سهار مهال ونیول او د هغو ګټلې هغو ته هیڅ په درد ونه خوړله. وما خلقنا السماوات والأرض وما بينهما إلا بالحق وإن الساعة لآتية فاصفح الصفح الجميل إن ربك هو الخلاق العليم. مونږ ځمکه او آسمان او د هغو ټولې هستې له حق نه پرته په بل کوم بنسټ باندې نه دي پیدا کړي او د پریکړې ساعت یعنې قیامت اروم مرو راتلونکی دی. نو ای محمد صلی الله علیه وسلم، ته د دغه خلکو پر بابیزه چارو له شریفانه تیریدنې څخه کار واخله. په یقیني ډول ستا رب د ټولو هستوونکی او په هر څه پوهیږي. ولقد آتيناك سبعا من المثاني والقرآن العظيم. مونږ تا ته او داسې آیاتونه یعنی د فاتحې د سورې او آیاتونه مو درکړي دي چې د بیا بیا تکرارولو وړ دي او تا ته مو ستر قرآن درکړی دی. لا تمدن عينيك إلى ما متعنا به أزواجا منهم ولا تحزن عليهم واخفض جناحك للمؤمنين وقل إني أنا النذير المبين. ته هغو دنیاوي ګټو ته سترګې مه اړوه چې موږ له دوی څخه بېلابېلو خلکو ته ورکړي دي او موږ د دوی پر حال باندې خپل زړه ځوروه. دوی پرېږده د مؤمنانو خواته پاملرنه وکړه او نه منونکو ته ووایه چې زه خو ښکاره څرګند اخطار ورکوونکی یم. کما انزلنا علی المقتسمین الذین جعلوا القرآن عظیم. دا هماغه شان اخطار دی لکه چې موږ هغه تفریقه چوونکو ته لیږلی وو چې هغو قرآن ټوټې ټوټې کړی دی. فوربك لنسألنهم أجمعين عما كانوا يعملون. نو قسم دا استا پراب امون با اروم رول دوی طولو نا پختنو وکلو چه تاسی تسکری دی. فاصدع بما تؤمر و اعرض عن المشركين. نو ای پیغمبره د کوم شي چې تا ته حکم کیږي هغه په لوړ آواز ووایه او د مشرکانو یو بڅری پروا مه کوه. انا کفیناک المستهزئین الذین یجعلون مع الله الها آخر فسوف یعلمون. ستا له لورې موږ د هغو ملنډو وهونکو څخه د غچ اخیستلو لپاره کافي یو چې له الله سره بل څوک هم خدای ګرځوي. ډیر ژر به دوی ته حقیقت معلوم شي. ولقد نعلم انک یضیق صدرک بما یقولون فلا
فسبح بحمد ربك وكن من الساجدين واعبد ربك حتى يأتيك اليقين. مونږ ته معلومه ده چې کومې خبرې چې دوی په تا پورې کوي په هغو سره ستا زړه ته خفګان رسیږي. د دې علاج دا دی چې د خپل رب له حمد سره د هغه تسبیح ووایه، د هغه په وړاندې سر په سجده ښکته کړه، او تر هغه وروستي ساعت یعنی مرګ پورې د خپل رب بندګي کوه چې د هغه راتګ یقیني دی. صدق الله العظیم. الله ستر رښتیا ویونکی دی.